فرقانه صاحب د هغه شپږم د جدي نروسته حالت چې روسان اتحاد شوروي راغی افغانستان باندې تجاوز وکړ او وس چې د جدي د شپږم د ادامې کوم حالت منګه ورته ویو فرق پکې څه دی او کم یو ډیر زیات خطرناک او بد حالت هغه وخت کې ټول ملت په دې باور وو چې روسانو تجاوز کړی دی د دوی په وړاندې جګړه برحق ده په مختلفو اشکالو چا چې څه وسه رسېدل هغه مبارزه کوله او دغه مبارزه ټول نړۍ برحق ګڼله اوس دغه تجاوز ته د هیڅوک تجاوز نه وي اوس دغه وضعیت ته د هیڅوک دا نه مني چې دا د شپږم د جدي تجاوز دی د ملګرو ملتو حمایت ورسره دی اوس خو د ورسره امنیتي تړونو موکه نو ستا په اجازه باندې راغلي دي خو عملا استقلال دغه ته وجه ته خپل تصمیم په خپله ونیولی شي د ده په خوا کې د جګړې ډګر هم چې دی هغه هم د ده په لاس کې دی یا د عیسای په لاس کې دی او یا د ده په لاس کې دی اخر شپږم جدي افغانستان خلکو جهاد وکړو ځان ورنه خلاص کړه دغه اوسني وضعیت نه ځان خلاصول به څنګه وي ځکه اگر چې ځواب هم تاسو لږ ورته اشارات وکړو خپل سوال ځواب ته خو زه چې وایم اوسنی حالت دغه حالت نه ډیر خراب دی یعنی فرق په مابین د سوسیالیستي او پرلیستي استعمار کې همدغه شی دی چې کمونستانو خو د خلقو د دینی ارزښتونو سره ټکر کاوه په هغو باندې هجوم وروړه خلک مثلا د جمعت نه منې کول مانځنه یې منې کول د روژې نیول نه خو دا خلک چې دي دا په دې خاطر خطرناک دي چې دا د یو غوتاس د ارزښتون په څنګ کې مثلا جمعت په څنګ کې کلیسا درته جوړی وي جمعت په څنګ کې شرابخانه او فاحشه خانه درته جوړی وي اوس موږ شاید یو په کابل کې همداسې حرکتونه ډېر شته دي او خلک په ډېر خلاص مټ باندې ورسي هلته مسیحیت قبولي وي یا عیسویت قبولي وي د شبچې کې مراکز دي په مختلفو ځایونو کې دا مراکز پرانستي دي دغه حالت د موږ افغانانو د پاره ته حالت نه ډېر خطرناک دی خطرناک په دې باندې دی چې موږ په اصطلاح هغه د دوسه د عکس العمل ښودلو داسې د ښکاره شواهد نه وي مبارزې لار څنګه ده مبارزې لار اوس په خو ښکاره خبره وه اشغالو او په مقابل کې جهادو او ټول خلک حاضر شول بلاخره هدا خل شوروي ته هم شکست ورکړه نور چې خو شول که بدو شول خو شوروي ته هم شکست ورکړه اوس خو د ټوپک هم د سره ده یعنی ټوپک اخلي بیا هم دوم د استعمار په نفع جنگيږي یا د عیسای په نفع جنگيږي او یا د امریکا په نفع جنگيږي او کله خو دغه وضعیت موږ به ځان څنګه خلاصې چې خپل تصمیم په خپل ونیول شي او افغانستان استقلال خواته ورسیږي زه فکر کوم دا د دوه پرې مبارزه لاره باندې دغه وي چې په اسلوب یا په کرکټر باندې چې غرب د موږ سره مبارزه کوي موږ د دې سره مبارزه وکړو سیاسی مبارزه او کوم چې موږ وویو چې د دیموکراسي د اصول سره سم موږ غواړو د قانونیت خاطر ولر شو موږ هغه د جانکيري قانون چې د موږ لپاره د سیاسي تفاهم په اساس باندې حکومت مزه کړی دی د موږ د اساسي قانون سره په ټکر کې دی اساسي قانون د موږ لپاره د حکومت ولې تصور وړاندې کوي موږ غواړو په هغه اساسي قانون په اساس باندې مخته ولر شو خپل چاره دی و چتر لاندې تنظیم کو چې هغه چتر شته دی نو موږ ولې هغه چتر د لاس ورکو ولی په موږ ټول ملت باید په دې باندې فکر وکړو حتی حکومت زه یو شی په صراحت باندې وایم په حکومت کې چې ناست خلک دي دغه افغانان هم دا خلک انتخاب کړي وو په انتخاباتو کې هم دې لپاره د اعتماد رایه ورکوله څو بل څوک خو نه وو دا خلک وو هغه اعتماد رایه د دیموکراسي د اصول په اساس دې ته ورکوله اما دې د اعتماد د رایه نه او خاطر د یو داسې تفاهم په اساس باندې رمست شول چې اوس دې په خپل منځ کې د تفاهم یا د ګډ لوی مسایل ملي مسایل په رابطه باندې ګډ دریز نشي نیولای ډیر وخت خپل د حکومت ولې د چارو تنظیم په دوه مسایلو کې تلف کوي چې هغه د خپل منځي اختلافات پکې حل کوي د تقرر په حساب باندې مثلا هغه مسایل چې په ابتدا کې په کمپاین کې شعار په شکل باندې تبلیغېدل پړسوب دي تورم تشکیلاتي و هغه مسایل نورم پراخه شوې دي ځکه موږ د حکومت لپاره د یو آدرس نشپږو و د نه آدرس لرو هغه هر آدرس په مو پیمانه باندې چې مخکې یو مصدر یو سرچینه و د حکومت داري لپاره هم داسې مشاورین مقرر کړي دي بل داسې تقریبا شپږو و آدرس لرو د لپاره د پلمنس کې همغږي راوستل ډیر
مشکل کار دی. نو زه فکر کوم چې د افغانستان د خلکو او د حکومت د فعلی حکومت لپاره حل لاره دا ده چې قانونیت خواته حرکت وکړه. د جد شپږم په وړاندې که د حل لاره جهاد او ټوپک د دغه اوسنۍ د جد شپږم د ادامې په وړاندې د حل لاره د مبارزې لاره سیاسي قانونیت حاکمیت او سیاسي مبارزه درست. صاحب تاسو د امریکا د ماتې خبره وکړله، آیا رښتیا امریکا ماتې خوړلې ده او کنه ماتې موږ خوړلې ده؟ ځواک صاحب موږ به خوړلې یو، خو سره امریکا ماتې خوړلې، ځکه چې د کوم شعار او کوم اعلان او کوم اهدافو دپاره چې امریکا راتللو په افغانستان ته داخلېدل د بی پنجاو دو په زور او نه پیغم د جوټو د چش په زور باندې، نو کوم هغه حالت چې د کله ووتل کله افغانان وایستل، ځکه وایم چې افغانان دغه هغه وخت ویل شو چې ماته خوړلې ده، چې موږ فکر کړو چې امریکا په رښتیا هم تروریزم په وړاندې مبارزه کوي، وی نه شله کوله هغه د تروریزم لا پراخه شو، دایښ هم پکې رامنځته شو، نو امریکا ماته خوړله. خو کله ګورو چې تروریزم پرون طالب او القاعده او نن دایښ په خپل لاس کې لوبي، نو بیا خو ماته نه ده، بیا خو ګوره دلته خو دښتیا دا ده چې ما د تا په جمله کې کم تفاوت شته، خو زه دې تر خبرې پرې نه خولم. مهربانې. هغه دا ده چې دوی چې کوم شعار او یا افغانستان ته راتللو مداخله کومه دوی اعلان کړې وه، او وویل چې موږ به القاعده وګو، خو د القاعدې د تنظیم وهل دوی تنها او تنها په یو شخص کې، هغه اسامه بن لادن و، په هغه کې محموله کړه. هل دا چې هغه یو شخص ده او القاعده یو ډله ده، د ډله او د شخص تر منځ ډېر فرق ده. نو نه یې ډله له مینه جوړه شوی، نه یې افغانستان ته د راحت او د نیکبختۍ ورځ راوستی شوی، او نه یې خپل ځان په امن کې کړی شوی. اوس زه سوال په دې کې وکم، موږ ته خو اشره پیښه وه، خدای تعالی په ابتلا کې راغلی وو، خو طالب به موږ وژني او حکومت به موږ وژني او خارجیان هم چې د هر چا پشتوانۍ راځي، که دایشیان دي هم په دې کې زه په سلو کې سل در سره موافق کړم چې دایشیانو پروژه، او ما مخکې په همدغه میز کې ویلي دي چې دایشیانو پروژه د امریکایانو د انګلیسانو پروژه ده، ډیوډ کامرون بالکل دا منلې ده دای موږ پروژه، او زموږ یو لاسته راوړنه وه، خو داسې نه وه چې موږ په دوی باندې په اصطلاح ځان موږ وخوري، یعنی موږ چا دپاره ساتل. هغه کله کله چې هغه چا خبر د یو شی لیونی شو، نو اول په خپل چښتن باندې حمله کوي. زه امیدوار یم چې دا حمله به خدای په دوی باندې وکړي او پرېږدي، نو ځکه چې کنن د عراق نه دوی ته اتوماتوم ورکول کېږي چې موږ به په امریکایانو باندې حمله کوو، او دا به عملي کېږي، ځکه چې دوی تکبر او د دوی غرور دونه دوی لوړ کړي دي چې دایشو خلک یې نور تر پام نه ورجو، حال دغه به دا کار کوي. زه وایم چې امریکایان مات په دې دي چې کوم شعار سره چې دوی دغه خاورې ته راغله، هغه یو معاملې نه شو کړی. خو دا نه ګوره، راغلو په همدغه شعار، صحیح ده، راغلو په دې شعار چې افغانستان آباد کې آباد نه کړو، راغلو په دې شعار چې موږ القاعده او په اصطلاح دا جنګ ورکوو ورکې نه کړو. دا یو بخش د ماتې ده. دا چې اوس باید پر دې شاته دوی له کومه پلان سره راغلي وو، موږ به دا ورسره ومنو چې له ابتدانو دې تاسې لاس وو، که د روسانو جنګ لس کاله یا دولس کاله دلته په افغانستان کې دوام وکړو، خو بیا وروسته ټول جنګ له دوی سره وو، د دوی په اشاره وو. نن زه درته په صراحت ویلی شم که پرون وزیر دفاع د خپل زوپ او د نه اکمالاتو په حساب باندې د تیارو ویلي دي، خو زه هم دا ډېر پخوا دا کیسه روانه ده. تاسې ژوندي خلک یاست، د کرزي صاحب په وخت کې کرزي صاحب په خوله چیغې وهلې، یو رئیس جمهور د ملک چې د خدای په لاس شمال ته په هلیکوپترو کې طالب ویل کېږي یا مخالف ویل کېږي، نن عملا تاسې په اقرار یاست که نه یاست؟ د زابل کیسه تاسې ته یېره ده، د تاسې د تلویزیونکي به چا بس نه یې کړی. د غزنی چې یولسم د ثور د درنوي وو، په غزنی کې وم، په شپه کې له پیرټین په یو کیلومتر لاندې کې یو کلی ده، د اندړو د ولسوالۍ مربوطه د بخوي د کلي په نوم سره مشهور ده، او دلته یې د خدای زور میلونه راکېټونه او پیکاګانې او کلاشنکوپونه او بکسونه او حتی دغه ترکۍ ډبلې کمپلې
دا کته کړي واغه طالبان واخت یو بل یو کړي د کلایانی په نوم باندې دی چې په دې کې شپښ په دې باندې دی د خپل تقسیم سره جنگ وس ول زړیر علماء بل زړیر علماء نو دا هغه څه دي چې موږ دا ویلې سوش امریکایان دي چې دا جنگ دلته تازه ساتلې د خو دې اهداف البته نور دي ادا پیا اسیا ایمنه ای یا بی روسای او ورسره ورسره روسان هم قرار نست نه دګور پرن تاسو مرویدلی پرسنل کیچی دا کوم نماینده یم او یلو بیګای وزیر وزارت خارجه هم دا تایید کړی د اجتماع له طالبانو سره دی استخباراتی معلومات په مورید باندې یعنی څه خو یو په اصطلاح یو مهنګی ده دلته موږ دوی مات بللای شو په یو حساب ولی کدا شو وای چې دا جنگ دی دوی ده هم خو دوی خپل مات پولم او کدی دوی نه ده هم دوی مات دي دوی باید افغانانو ته صلح راوستي وای یو جمله بل وایم کله چې د کرزی صاحب مخالفت دی امنیتی تړون په مورید باندې و غول زو امنیتی تړون امضا کوم مشروط په دې چې په افغانستان کې به جنگ نه موجوده ادارې چې هم دغه تړون امضا کو هغه شرط هم پکې نست نن ښکاره چې په کونړو کې د ماته تیاری کته کېږي د ما دښمن قطع کوي او هغه کمالیي او زه قسم درته خورم د غزنی سړی یم د غزنی کې یو هلک له دې پاڅونوالو چې و د پزل په نوم دا د دغه د شیانو کمین ته ووت په همغه موټر کې چې جی پی ایش او تور لنډ کروزر و د امریکایانو ورکړی و هغه ورته بمبار نو موږ دا ویلې شو چې د شیانو ته د شیانو کمین ته ووتو دی بالکل نو باید دای مرسو یا د امریکایانو له خوا مرسو هغه موټر هغه جی پی ایس کې هغه هر څه امکانات امریکایانو پکې هغه موټر چې د غلطۍ امکان د منځ زی دلته قطن دی هیڅ امکان دی نه ست غزو ایم چې دا هغه څه دي چې امریکایان د افغانستان سره خنیت نه لري دی جوړوالې نیت کې نه لري فقط لکه چې فرقانی صاحب ورته اشاره وکړه روسان په ښکاره ډول د جماعت او د منځو د اسلام مخالفو عسکر به په تکل منځ ته نه پریښول او دوی په غیر مستقیم شکل راځي د منځ او د سمه خدي په ساز او په سروز او په فلم او په دوه شیانو باندې نشي نو موږ یې زه یې په یو لحاظ باندې مات هم بولم او د جنگ طرف یې هم بولم درست ماته هم بولې د جنگ طرف هم بولې بالکل څه چې اوسنې سي ویلې ماته ستاسو یو خبره تاسو ویلو چې شوروي اتحاد هغه وخت ماته وکړه چې شعار د لاس او باور د لاس ورکم شوروي اتحاد چې وخت کې د ازادي بخونکو غورزنګونو ملاتړ غن کېده کله چې په افغانستان اشغال وکړو افغانستان باندې تجاوز وکړو په یو اشغالګر باندې بدل شو اوس امریکا وضعیت څنګه مطالعه کوي هغه خبره کنو اوسنی وضعیت څنګه مطالعه ځواک صاحب د په مجموع کې تمدنونه چې زوال یې پیدا کړی امپراتوری چې زوال پیدا کړی اول هغه په ذهنونو کې ماتی او په ذهنونو کې هغه وخت ماتی چې دوی شعار د لاسه ورکي مشروعیت د لاسه ورکي امپراتوری زوال په تاریخ کې دا تنها د شوروي هغه نه ده د شوروي مثال نه دی دا نور تاسو وګورئ اول دوی هغه د پرمختګ هغه د ولسونو مراجعه چې دوی ته وي د ځینو مسایلو په سر هغه ته سوال لاندې راشي ی ولسونو امید ته وشکېږي او اول یم دغه ذهني ماته شکست چې په ذهنونو کې ماته هغه مشروعیت یې د لاسه ورکوي وروسته بیا دا نور مشروعیت دا نور عملي شکست یې په مادي لحاظ په نظامي لحاظ اقتصادي لحاظ دا شروع کی زه داسې فکر کوم چې امریکا په افغانستان کې کله چې عملا مداخلې وکړې تر 2003 او 2004 کال پورې چې د موږ حکومت او یا نور په دنیا کې داسې یو تصور و لکه حسیني صاحب چې وایي چې دوی د یوه شعار سره راغلي وو دغه وخته پورې خلکو همدا ګمان کوو د موږ په کوم پخواني حکومت چې یو انتقاد دی همدا دی چې دوی ولې نه پوهېدل چې امریکا دلته د خپلو عزایمو د خپلو ارادو د خپلو خاصو اهدافو دپاره راغلي او افغانستان بیخي ورته مطرح نه دی دا ورته یو شعار په هیڅ مطرح و په افغانستان کې دیموکراسي بیرته راوستل او د بشر حقوق او دا ځینې شیان چې د جپریسن دیموکراسي ورته شوی دا بیخي د دوی هدف نه و نه دی د ترهګرۍ سره مبارزه دا د دوی هدف نه و نه دی
تدی نام لاندې ته د پلمی لاندې دوی راغلل دلته اړیه جوړ کې د ځای نه وړاندې ځي د روسیا هدف ده چینی هدف ده اقتصادي زیرمې د منطقې هدف دی دا ټول دی په مېمو کې نو د دوی شعار او د دوی دغه حیثیت هغه وخت په خلاندې شو چې په افغانستان کې د دوی په خلاف پخوانی حاکمیت په خپل غخ پورته کو چې زندانونه هم وتړی د موږ د شپې چاپې موایي د موږ خلق پرې د ژوند ته تاسو څه شروع کړی دوی د خپلو شعارو سره امریکا یوازې افغانستان کې د عراق کې څه وشول په نورو نه ټول شانه اول د امریکا څیره سره هم یو څیره د پنړی کې زه داس فکر کوم چې اوس ګوره د ابو غریب زندان چې کله دیغه هغه افشا شول هغه جنایت چې پکې شوی د ګوانتانامو د زندان خاطرات را ووتل چې هلته څه کوي د بشر د حقوقو سره څه رقم کوي ګوره تا ته څو څو نفر پر بندیان وو د غونه اوس ډیر کم یو څلو څو نفر پاتې دي دا نور ټول یا په شکنجو کې وژل مړ شوي دي وژل شوي او یا محاکمه شوي درې څلور تنه دي چې په غو جرم ثابت شوی نور اکثریت خوش شوي وای تاسو بې ګناي دا بې ګنا خلق دومره وخت ولې بندیان معنا دا ده چې دا یو وحشت دی یو څوک دی نیول شوی مثلا د خوست د بانو یو کس ورغلی و په خوست کې نیول شوی و په ګوانتانامو ته بهول شوی د ملامانان نیازي په نامه یعنی هلته پروت و د ملامانان نیازي په نامه چې د طالبان و هغه مهم مشر و چې په یو وخت په مزار کې والی و داسې کارونه شوی هغه ډرامه وخته په ابو غریب زندان کې چې د زندانیانو سره کوم وحشتونه وشول په باګرام زندان کې چې کوم وحشتونه را پیدا شول د موږ هم دغه پخوانی حکومت چې بیرته افشا کړه په باګرام زندان کې تور زندان په نامه بل زندان را پیدا شو د قندار په وایي میدان کې په هلمند کې هغه نور زندانونه چې دوی په ځینو پوځي اډو کې وو مثلا په لوګار کې د هغو خلق چې راوځي د هغه واقعیتونه خو د خپټ نه پاتې کیږي د شپې چاپې د خلقو بېګنا وژل د خلقو بېګنا ځورول د دو هدف همدا و چې یو کنټرول شوی جنگ دوام پیدا کړي امریکا چې د آزادې دنیا د دموکراسۍ دغه شان ټول د بشري حقوقو طرفدار یو هېواد ګڼل کېده بېخي اوس هغې وضعیت تغییر کړی اوس دغې وضعیت تغییر کړی ګورئ تاسو کال په کال با اعتباره ادارې غربي ادارې حتی دا د بروکینز انسټیټیوټ هم داسې کلنۍ راپورونه او سرویګانې خپروي چې په خپله د امریکایانو په لاس کې دي د هغو د مخې نه چې د امریکایانو د امریکا د حکومت د محبوبیت کچه یې په دنیا کې کال په کال راټیټیږي په اسلامي هیوادونو کې بېخي ډېره راټیټه شوې ده دنیا ته د امریکا چهره د یوه یرغلګر د یوه اشغالګر د یوه مستبد د یوه کبرجن قوت په حیث په دنیا د تسلط چې نورو ته بېخي د سړي په سترګه نه ګوري په دغسې یو ګورئ تاسو وګورئ د ادوارد سنودن کوم هغه خو د سی ای ای جاسوس و هغې چې کومې افشاګرۍ کړې هغه پټې مکالمې چې دوی د خپلو دوستانو اورېدې ویکیلیکس چې کوم شان خپاره کړل یعنی اخلاقي شکست د وخته خوړلی ډېر د وخته اوس بیخي د امریکانو د خلقو د امریکایانو د خلقو ویره کېږي د امریکایي دیموکراسۍ مثال شی دی تاسو وګورئ عراق په یوه وحشت بدل دی لیبیا سوریه افغانستان دا یې مثالونه دي دنیا کې به بل هیواد به بېخي زړه نه کوي چې د افغانستان تجربه پکې تکرار شي خدای دې وکړي چې د موږ دغه په قدرت مست لږ په خود شي وګوري د افغانستان آینده خدای دې وکړي هغه څوک چې د امریکا سره خپلې آینده اوس هم غوټه بولي هغه لږ را په خود شي نو زه فکر کوم امریکا دا شکست خوړلی اوس یې هغه مادي او نظامي شکست اقتصادي شکست یې چې دوام او دریم پړاو یې دی هغه به شروع کی امریکا شکست اخلاقي شکست شروع شوی دی خو یو بل سوال افغانان باید څه وکړي افغانستان چې اوس په کوم وضعیت کې دی په دې باندې بحث وکړو چې د جدي شپږمه ادامه لري تاسو وګورئ اوس افغانستان کې امریکا او متحدین داعش نه ملاتړ کوي او روسیا راځي د طالب نه ملاتړ کوي نو د افغانستان حکومت دلته چیرته دی
افغان په دغه وضعیت کې تعریف د افغانستان د حکومت دلته اوس کومه دی چې دی او افغانان ته نو اوس کول څه پکار دي؟ د دې به زه مخکې تاسو د هغه نه د قرقاني صاحب نه هم دا پوښتنه وکړه. ما په نظر دغه شپږ دېرش کاله یا اته دېرش کاله د افغانستان د تاریخ د دوو پیړیو نه زیات عبرتونه لري. د موږ ملت په مجموع کې په هر لوري کې چې دی د دې حکومت سره دی، حکومت سیاسي مخالفین دی، اپوزیسیون دی، وسلوال اپوزیسیون دا څوک چې ځان نه بولي او کاپانان ځان نه بولي، دغه ټول دی په مجموع کې د خپل ملت د آیندې په رابطه د سره فکر وکړي، په یوه محور د راټول شي. اول د دوی وحدت ته ضرورت دی. په پردیو پورې چې ځانونه نښلوي، د پردیو په مټ چې غواړي په افغانستان کې کتازي وکړي، دا ممکن نه دي. دا افغانستان نورم بربادوي. دا د یو د تیرو دغو جریاناتو نه چې ما یادونه کړه، د غونه عبرتونه باید واخلو. د کمونستانو د وحشتونو او د دوی د وابستګۍ او د دوی د روسانو سره چې دوی د مزدورۍ او د غلامۍ کوم بنیاد کېښود، هغې نه نیولې ته د نن پورې دا ټول موږ باید د دغو پیښو نه عبرت واخلو. دوهم ډیره مهمه همدا ده چې د سیمه ییز اتحاد، د اوسنۍ کومه لانجه په دې سیمه کې چې ده، د دې لرې استخباراتي کړیو د لویو ځواکونو لوبې دي. دې په مقابل کې تنها د افغانستان د ملت مسؤلیت هم نه دی، د شاوخوا سیمو د ټولو ولسونو تنویر ضرورت دی او د حکومتونو یو وحدت یې ضرورت دی. زه فکر کوم د افغانستان او د سیمې یوازینی د خلاصون او د نجات لار همدغه ده. زه داسې ویم چې په ټول کې غرب هغه پدیده چې د هغو د ځپلو دپاره راغلې ده دلته، چې افراطیت دی، هغه پدیده اوس بالعکس د مسلمانانو په مقابل کې خپله استعمالوي. د مسلمانانو د تن نه یوه حصه د افراطیت په نامه باندې بیرته مسلمان په خپله هغه وجود په باندې وهي. د افراطیت کومه سپه چې ده د ځپلو د مسلمانانو د بدنامۍ او ځپلو لپاره استعمالېږي، د ځپلو لپاره استعمالېږي، د هغو نه استفاده کیږي. د دو په خاطر باندې باید مسلمانان، متفکرین، شخصیتونه، ټول اسلامي نړۍ په دې باندې فکر وکړي چې دغه پدیده دا خو د دو د ځپلو لپاره راغلي وو، اوس دا پدیده د موږ په مقابل کې ولې استعمالېږي؟ اوس نه سب تاسو سوال غواړي. ډېره مننه کورم ادان، سلامت اوسئ. تاسو نوم ډېره مننه ګران لیدونکو، تاسو نوم ډېره مننه. چې اوس پورې موږ سره وایي، راتلونکي بحث پورې خدای سپارو. الله مو ملګری.